د یو ځوان لپاره چې عمر د 20 کلونو نه نیولې تر 30 کلونو پورې وسی، زده کړې، کاروبار، کدنده، چې تر څو پاینده کې یو سوکاله او آرام ژوند ولري، نه برخمند سي. جزاک الله خیر. ډېر دا ډېر ښه سوال دی، او دا سوال هم ډېر سپیسیفیک دی. دا ډېر ښه دی. ښه، شلو نه دېرش پورې یو سپیسیفیک سوال دی. سمه ده ګورو ورونو، زه دا عمومي خبرې دې دپاره کوم چې دلته یو بل چا سوال وي هغه هم جواب شي. په جامعه کې نر او ښځه خپل ارزښتونه لري. نر جدا ارزښت لري او ښځه جدا ارزښت لري. ښځه په ارزښت پیدا شوې ده، نر نه پیدا شوی. ته به چې ول دا خبره کوې، ته ځکه وایم که یو جنۍ 18 کاله عمر وي، هر سړی راضي دی چې یا زوی سره یا ورور سره هغه واده وکړي. صحیح دی، واده خلک غواړي که نه د جن سره واده وکړي، ځکه دی ها یا نه جواب ورکړه تاسو بغیر. صحیح شو، 18 کلن الک سره څوک واده کوي؟ وشو هغه جنۍ کې غریبه وي، سیزده وي، نه وي. ځکه په جامع په لیول باندې د یو د ښځې مثال دا دا په غره په سر پیدا شوې ده، یو نر د غره بیخ کې پیدا شوی دی. هغه به چه کوي؟ هغه به کوشش کوي چې لاندې ونه غورځېږي، او دا به کوشش کوي چې بره وخیږي، لاندې حیا خپل وساتي، اسلامیات خپل قوي کړي، آداب او تربیه زده وي. کافي شافي ده، متوجه سي؟ ځکه قوانین د ښځې لپاره ډېر زیات دي. په هر یو دین کې د ښځې لپاره قوانین زیات دي. حتی ډیموکراسي چې اول تعرض کوي په ښځې باندې کوي، لیبرالیزم اول ازادي ورکړي ښځو کې. خلک پوهېږي چې دا په جامع کې په ټاپ کې ده، ځکه چې ښځه په یو جامع کې برابره وه، ټول خلک لاندې، ځکه هغه بره ناسته ده. حتی الله پیدایش سره مقام ورکړی. لیکن نر باید خپل ارزښت وګټي، نر باید خپل ارزښت وګټي، هغه باید تکلیف شي، زحمت شي. اوس راځو دا سپیسیفیک سال جواب ته، څه شی باید وکړي. زه خو په دې فکر یم شخصا چې یو انسان کوم ځای کې دی. راځي د افغان ځوان ته مثال ورکو، چې افغان ځوان په کوم ځای کې دی. یو افغان ځوان په کابل کې دی، افغانستان هر ځای کې دی، 20 کلن دی. زه ډیګریانو شوقي نه یم، لیکن جامع حقیقت دا دی چې ډیګري په کار ده. څه دی؟ ډیګري په کار ده. ما د یو کارمند نه هم ډیګري مې تنده وخته سا ډیګري کاپي ما ته راولېږه نه، لیکن وزارت ته ځي وایي کوم لیسانس کې مصري لري، هغه به د فوټوشاپ کړی مي خو لیسانس نه غواړي. کېدای شي پاکستان نه کوم ځای کې جوړ کړی خو لیسانس بیا هم نه غواړي. نو یو مشوره مې دا ده چې یو پوهنتون کې ښه او بد پسې مه ګرځئ، یو پوهنتون نه ډیګري واخلئ. اول مشوره مې دا ده، د پوهنتون سره سره دوه انتخابه وکړه. یا یو وړوکی آیډیا، انټرپرنور آیډیا شروع کړه، یو کار وکړه سره سره، یا سره یو مسلک بل زده کړه. یا دغه پوهنتون سره کوم چې مثلا ته کمپیوټر ساینس وایې، په هغه کې درې کاله پوهنتون کې پوهېږي، اخره کې بچې در جوړ نه شي، لیکن ته اوسره څنګه یو مسلک زده کړه چې پوهنتون نه فارغېږي، ستا به اسناد هم جوړ وي او څنګه یو سره هغه مسلک به هم پوهېږي. که هیان ته وایې چې نه زه ډیګري اخلم، لیکن هغه بیا څنګه یو سره پروژه هم بولرم. دا که تاسو زیات نه شي، که تاسو سلوکه دا به ډېر ښه وي. خپل وخت ډېر زیات بارزش، پوهنتون هر څه نه دی، څنګه یو مسلک زده کړه په خپل رشته کې یا بل رشته چېرته کې ستا شوق دی. دویم، یو پروژې باندې کار وکړه، خدای وکړي چې د ورځې یو ساعت پرې کار کوې. یو پروژه ستا خپل پروژه وي، یو چا سره وي. او دریم، یا یو خیریه ارګان یا دعوتي ارګان سره هم ځان یو ځای کړه چې ستا عادت چې دی هغه کې په دې خیر او دعوت سره عادت شي، ځکه دا ډېر مهم کلونه دي. اوس دا خبره زه ولې کوم؟ فکر وکړه، ته یو موټر کې نه چې موټر کې خلک میوزیک پلے کړی دی، سمه ده؟ ستا زړه تنګېږي، ورسره عادت نه. نو چې کله ته دې عمر نه عادت شي که ته سبا یو بل ځای ته هم ځې، خارج ته ځې، نو ته هغه فساد او فتنې سره عادت نه، زړه خپله زړه تنګېږي. نو دا ډېر مهم دی ته ورسره عادت شي. زه تقریبا څو کاله مخکې، فکر کوم اته کاله مخکې شاوخوا، ننګرهار نه تلمه لغمان ته، یو الټو کې کېناستېدمه. نو هغه استاد چې دی میوزیک چلان کړو، میل استاد د میوزیک ګل کا، خو د هغوی لکه طاقت نه کېږي، باید میوزیک چلان کړي، بیا چلان کړو. بیا مې ورته لږ ګولې کا چې لږ دې سرخان بیا چلان کړو، او سندر همداسې پلې ده وایي، زما ټیلر ټیلر جانان ټول ټول تکین چخبید دکړه مخوا ته مې ټیلر روان دی. نو سندر هم پکې دا وا مل دا خو بیخي ګول کا. نو هدف مې دا ده چې هغه عادتونه خپل جوړ کړي. بل دا تقاضا ملره ته دیش کلنې پورې باید پیسې پیدا کړي. د انسانیت په تاریخ کې کوم دا سړی ډیټا لولي،
اسکی یو سل وختین بعد به یو انسان یو زکی اقتصادی فریډم ولری کور ولری بل سولری اغه نه لاندینا مشکل دا د اوس مون وای فای فاست دا موبایل ام فاست دی اکسون فاست دی مون وړو فاست مزه ته ورسیګو دا غلطه خبره ده هیڅ کله هم یو ځوان چې 25 دی 23 دی دا به د پیسو چې زه مالدار شم موټر می یو دای نه دا غم به څرنوي هغه به خپل ځان کې ارزش پیدا کړي چې ځان کې تجربه پیدا کړي بل سیوینګ مکوې ځوانانو سیوینګ مکوې تجربه لا سره وړي ته چې غزر افغاني نه مصرفې دې د پارشنې ولایت ګوري خلص خبرو کې دا کار مکوو ورسره پخیمانی کې پی یعنی ستا تجربه او بل ټول نه مهم دا د دوستان زه بار بار خلکو ته وایم که ته 15 کسان حافظان ستا دوستان دي شپږ میته که 15 کسان پوریان ستا دوستان دي شپږ میته که 15 علما ستا سازان دي شپږ می بیا ته او که 15 میلیونران ستا سازان دي شپږ میته دوستان ډیر مهم دي خو د شلو نه دیش پورې تکرارومې ورونو بیا اول ډیګري لاسته راوړئ سمه ده ما ته مهم نه ده چې پوهنتون کې چار څنګه کوئ ښه لیکن ډیګري لاسته راوړئ صحیح درس وایي ښه خبره ده دویم یو مسلک زده کړئ ځکه په دې عمر کې خلک ستا انرژي په کار ده ستا فکر په کار دی او ستا مسلک دې زده وي نو خلک تا ته ارزښت درکوي یو دفتر کې اشپز ټول نه ډیر کار کوي او ټول نه کم معاش لري ځکه دنیا په تکلیف او زحمت باندې نه ګټل کیږي دنیا په فکر او دماغ باندې ګټل کیږي ستا کوم ویلیو مارکیټ ته وړاندې کې ښه دوستان او یو دعوتی اسلامي پروژکټ سره یوځای شي دا به ستاسو ژوند جوړ کړي باید د 15 کلنۍ نه یوځای شئ که نه شل کلنۍ نه خو باید یوځای شئ یو ګروپ کې هفته کې چې یو ورځ بس یو څه شی یو چا سره ته اټچمنټ لري چې هغه صرف د الله دپاره دی تا به خوشحاله هم ساتي او تا به ټولۍ هم چې ته لږ لرې کېږي بېرته به خلله ټولۍ او ښه دوستان پیدا کوي امید لرم سوال مې جواب کړی وي او بیا جدا بحث دی چې کوم شی موږ زده کړو سمه ده